څنګه د هندوانه څنګه د خوډه غټ شیم راوړه لکه نه مرده مرواړه هندوانه دا ته څنګه وشو دا دوه نیم سو روپۍ وشو دا ولر غټ دا خوډه کمال مو کوي یا په په نیم شپه کې دا که اوس کچو خيږي ما اوس په چکو کنه پته دا ولر زه ورګا اوس دا ته کتر تر کزې ډب دی اوس مترګا یا لګه په هغه کار ته ودا کیدا کیدا انا کیدا نانی زالیا تا اشی دا خانک کورو دا انوانا وڑو منے گند دے تے پرے دا کولاو کتو مات کا شوال بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ دونوں ہکلا کدا چلا بیا سر نہ کئی تو گورا بل چھ اورا ور انا صدر شو کنے نو ورج تا بڑا کڑے دے سی دی انا مان تو گل سا رسا دے او چپ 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 ماتا کالا شاباش شاباش اجازه تخوا او دیو زر کا زر کا زر کا تخل کا زر کا ونه جبای او دا اور رسرین دوانا مو خدا ګورا ها دوانې شرم راځي ابل وزیر زر کا مانا خوړی غنه خوړی ها نه ما نه ما مانا کدی په دانا تر راځي اوف دا سره تمال یو چل تر سره ها او مله دی خو مله حد یار